السلام علیکم د جوټي ویډیو به تل ان شاء الله خایو جوټي مراولي ډیر خلې خو ریټونه ډیر هاي دي او ویډیو به خایو ان شاء الله مو سروسي ریټونه و ریټول چیک کړه یا سره ریټو سګلا دروازه ته پوسو ګریټ د دې 360 وای 360 اور دو ددی دو 85 ہوئی ددی ادا بل آگے بلی 3-10 ہوئی ماشاء اللہ دریوان صرف جھوٹے بنا نہ بولو معلومات بابا ددی سر ریٹ تھے ددی دو نیم لکھ روپے دی ہاں ددی دو اسی دی کنا لسکم دو لکھا نمبر بتی والو بیا با تاسو بیا وری ہاں ایک 45 دیکھو خارا کوڑو کی بار ہوگا واقعاتا نہیں تو لاغا 61 بڑا مہنگا نا 61 دی ددی معلومات پوچھے دی سریٹ تھے ددی سریٹ تھے یا ددی سریٹ ہوئے مشرا دی سریٹ تھے 340 340 ریٹ تھے شیف وہ خیستہ شیف سریٹ ہوئی راشا ریٹ تک پوچھ سکتے جوڑ تک پوچھ میں ددی ایک ساتھ ہوئی کا نا ایک لاکھ سات ہزار سات ہزار سریٹ دے ایک سات یو لکھ شپیتا او دا منزنے دا یو نیم لکھ نو تاویل چی دا لے منو تاویل ایک ساتا ایک 25 نکی برا شدہ ہوں گورا یاللہ دی خواش اگاک دوارا 1-25 بدی جوٹی 280 ریٹ ہوئی 280 ماشاءاللہ ڈی رکھ کھلی دا تاسو کته شي وخت دې موږ ته پوسو کو کیو یار دا څه چې لېم وکړه یار دې نه مني نو څه دې ته اوسه موږ د دې سره ریټ یار د دې ویل وخت یې سره ریټ ویل 1.45 بڑا بڑا ہے کله ها او د دې بلې چې ویل 81 د دې ویل او د دې سره ریټ ویل شاده به میډم ګلزاری دادی دادی 1.25
یار اللہ پامان لائک کی سبسکرائب کی فائنلی منگا ویڈیو جوڑا کر شیئر ہم کی کمنٹس ہم سے دلی میک اپ کرے ددی 240 ددی سرے 240 ددی 240 ہوئی ازمش کرے ہاں ز ترا ولا کہ ہر چیز 240 ہاں 240 ددی ریٹ ہوئی ماشاءاللہ ڈر ہے اس طرح اور ریٹ نہ یار ڈر ہے دی دیز اللہ جس سب کی گئی اللہ دی خیر کی کجو بھی سی تو نہیں بھی سی تو 2000 روپے خبر نہیں تھا ہاں کو کرتا روان یار ما خامی دے بس بلاک جوڑ شو دا ٹولا لکان دا دی انشاءاللہ جمعہ پر ہو بیا رہا خالی خالی ہفتے پر ہاں خالی منڈی پر ہفتے منڈی ہاں دیو ویل ہفتے منڈی لے انشاءاللہ بیا رہا مال بھی انشاءاللہ رغلی مو سروسی اللہ پامان